بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ آفیس کورس شروع کړی دی. مایکروسافټ آفیس کې چې دی که نه نن موږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس اکسس. ایم ایس اکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله. په دغه کې چې دی که نه موږ سره په ډیټابیس باندې کار دی او ډیټابیس کې دغو څلورو آپشنو باندې کار دی چې یو موږ سره ټیبل دی، کیوري ده، فارم دی او راپورټ دی. دا څلور آپشنو باندې به ګړه په سټیپ بای سټیپ اول به موږ ټیبل باندې کار کوو، بیا به په کیوري کړو، بیا به په فارم کړو او بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو. نو تاسو موږ سره اوسئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کړئ، لایک کمنټس رای ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړای شئ. انشاءالله تر ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډیره مننه. اوسه پورې هم ډیر سپورټ راکړی، ډیره مهرباني شوې. او ورسره چې دی که نه بله دا ډیلیټ کیوري. نو ګوره ټیبل به سلیکټ کې ډیزاین د برار شو. ډیزاین کې موږ سره دوه کیوري دي، یو کراس ټیپ والا یو ډیلیټ والا. موږ اپډیټ پورې کار کړی. صحیح ده. ګوره ټیبل سلیکټ کړ نو دا کراس ټیپ کیوري که مطلب تاسو ډیزاین کړای کړای شئ کني بهتره طریقه دا ده چې موږ ساده کیوري نه پر راشو. ساده کیوري نه به څنګه پر راځو ګوره. نو دلته به راشئ کریټ لا کیوري ویزټ دی. پهله موږ سره دا سمپل کیوري. صحیح ده. سمپل کیوري هغه ده لکه څنګه چې موږ سلیکټ کیوري کړی دا به اوکې کړئ. تاسو ته ما ویلي چې دا آپشن به زه بیا ته کړم. نو دغه کې چې دی هغه مینوز نه کولاوږي، ډایرکټ تاسو سره کیوري جوړئ. دا ریکارډ زه غونډ راوړم، داسې ریکارډ به راواړوئ. ګوره ټیبل 1 اکسس په نامه باندې ښه نیکسټ پې کړئ او دې ځای نه به چې دی که نه بیا نیکسټ اکسس په کیوري په نوم باندې کیوري نوم ورله کوم یې وږدی هلته به موږ نوم داسې ورکوو دلته که نوم کوم یې ورکوې هم ورکولی شي. صحیح ده که نه. که نه یې ورکوې نو دې ځای نه فینش کړه. تا سره دلته چې دی که نه یو بله کیوري جوړه شي. دلته راشئ ټیبل له او ټیبل کې چې دی که نه تاسو سره کیوري دغه ده اکسس کیوري. صحیح ده. دا کیوري موږ سره جوړه شوه. که ته دلته ډیزاین ویو له راشې که نه نو دلته موږ سره کومه کیوري سلیکټ شوې نو مطلب سمپل کیوري نه تاسو سلیکټ کیوري جوړولی شئ. خو ما ورته ویلي چې موږ ډیزاین کې کار کړی نو ځکه هغو ځای نه داسې ښکاره کېده. بیا چې دی که نه دلته به راشئ او ټیبل نه چې دی که نه موږ دویم دلته په کیوري ویزټ کې ما ورته ویل چې کراس ټیپ کیوري موږ د هغو ځای نه ویزټ ډیزاین نه هم جوړولی شو او د دې ځای نه کیوري ویزټ نه ډایرکټ هم جوړولی شو. دویم آپشن دی موږ سره کراس ټیپ کیوري. صحیح ده. دا به اوکې کړئ. چې دا کله اوکې کړئ تاسو ته چې کوم ټیبل نه موږ سره خو اکسس والا ټیبل دی. صحیح ده. نو دا به چې دی که نه دې ځای نه نیکسټ کړئ. چې نیکسټ یې کړئ ریکارډونه به راواخلئ تر چې کوم ریکارډ تاسو راخلئ. نو ګوره موږ چې دی که نه دلته آی ډي نه راخلو، چلو نیم به راواخلو، بیا به چې دی پروګرام راواخلو، ایډمیشن فی به راواخلو او بیا به نیکسټ نیکسټ کې چې دی که نه موږ به منتلی فی او ورسره به چې دی ټوټل به موږ سره شی سمیشن فارموله به په اپلای کړئ دې ځای نه سم واله. چې مطلب ګوره کراس ټیپ کیوري څه مطلب دی اول یې مطلب باندې ځان پوه کړئ. موږ سره د ورډ والا ریکارډ بیلی، د ایکسل والا بیلی، د اکسس والا بیلی. صحیح ده که نه. کیټګري وایز موږ ته چې موږ ته به یې چې د ایکسل والا دومره سټوډنټه د دومره فیس جوړه دي، اکسس والا دومره دی دومره فیس یې جوړه دي. نو دا بیل بیل کیټګري باندې چې ډیوایډ کوي دا موږ سره کراس ټیپ کیږي کار دی. صحیح ده. نو ګوره د دې ځای نه به دا نیکسټ کړئ او دې ځای نه به فینش کړئ. تاسو سره چې دی کراس ټیپ کیوري اکسس کراس ټیپ کیوري جوړه شوه. نو دلته چې دی په دې اکسس هغه کې په ټیبل کې دا ټیبل دی اکسس کراس ټیپ کیوري. دغه کې چې دی که نه دوه ریکارډ یې راخیستې دي. صابر پروګرام فی یې دا دی، ټوټل یې دا دی او هغه نه خو دې نه کم راخیستې دي. موږ د اکسس دغه ټیبل په کار دی ځکه چې دغه کې ریکارډونه زیات دي. نو دا به هم درې کړو، دا به هم درې کړو. دا هم درې کړو.
د اکسس کې چې دی که نه مونږ به دا ایډمیشن فیم تر وباسو دا به هم چې دی که نه مونږ ډیلیټ کړو او دا منتلی فی به هم تر وباسو منتلی فی به یو راولو ټوټل به تر وباسو دا به راشو او سیو پې کړو اوس به پکې ساده هغه شي کیټګري وایز چې مونږ ته ډیوایډ کړه نو ګوره را به شئ دا دلته چې دی که نه سره کریټ کې به چې دی کیوري ویزټ کې کراس ټیپ کیوري دا به اوکې کړئ دلته چې دی که نه مونږ ټیبل آف اکسس راخلو صحیح ده نیکسټ پرې کړئ دلته چې شی راخلو نیم راخلو او پروګرام راخلو بیا به نیکسټ کړئ منتلی فی چې دی که نه مونږ سره نیکسټ بیک یې کړئ آی ډي دا هم بیک کړئ دلته چې دی که نه سمپل د پروګرام تر واپس کړئ نیم نیکسټ کړئ بیا پروګرام نیکسټ کړئ صحیح ده که نه اخري له ورته منتلی فی پاتې شي دا به سبمیشن کې واچوئ صحیح شو دا به نیکسټ کړئ او دې ځای نه به فینش کړئ اوس تا ته څه چې ټوټل فی یې څومره راځي اکسس والا دوه کیټګریز وایي سر طرف چې ده 51,200 روپۍ ټول ټیبل سټوډنټ چې دی اکسس والا دومره روپۍ راځي او چې کوم دغه دا بل هغه والا دی ټوټل دی څو ورته د اکسل والا دغه دا راځي اوس د کراس ټیپ کیوري مونږ سیټینګ د ماغو ډیزاین نه کړو ډیزاین لا به دلته کلیک وکړئ او ډیزاین ویو له بلاړ شي نو دلته تاسو وګورئ څه شی کراس ټیپ کیوري مونږ سره آن دی که نه پاس هم سلیکټ شوی دا کیوري نو ګوره دلته چې دی که نه دا تاسو کالم ته واړوئ دا کالم کې کړئ او دا چې دی که نه د هغه مونږ سره په رو کې کړئ اوس راشئ په رن باندې کلیک وکړه نو اوس ټوټل څو 96,000 روپۍ راځي د صابر چې کوم ریکارډ دی دغه کې مطلب صابر نومونه دغه کې ډیر دي ګوره دا اکسس ټیبل کولاو کړئ دغه کې صرف دا دوه نومونه دي ښه دا سوچ هم رانه شي که نه لږه صرف دا دوه ریکارډ دي مونږ سره اکسس او اکسل والا دا خو مونږ اپینټ کیوري باندې زیات کړي دا ریکارډونه نو ځکه دا دوه هغه مونږ سره ریکارډونه زیات دي او د دواړه چې دی که نه اکسس والا دی خو یو په وړه کې لیکل شوی دی اکسس یو په غټه کې لیکل شوی دی یو ولي والا یو صابر والا نو ګوره تاسو دلته راشئ تاسو ته دوه ریکارډ وښیي یو صابر والا یو ولي والا تا ته چې دا صابر والا چې کوم ریکارډ دی مطلب دغه 51,200 روپۍ 51,200 راځي او ولي والا چې دی 44,800 روپۍ راځي پروګرام یې کوم یې دی دواړو اکسس دی ټوټل یې څو راځي 96,000 نو تاسو ته ما وویل چې موږ ته کیټګري وایز ریکارډ راخیستو لپاره به موږ کوم شی استعمالوو کراس ټیپ چې تاسو دلته ډیزاین ویو له راشئ دلته چې دی که نه د دغه ټول هغه شوی نو منتلی فی هم شوی دی ټوټل پکې راغلی ټوټل یې سبمیشن کې شوی دی بیا چې دی پروګرام خو موږ سره صرف رو وایز یې کړای شي چې مطلب رو وایز یې کړی یا چې دی سره شوکې نه پکې دی نه که نه نو شو نو دا پکې والی شي تاسو چې کله هم کراس ټیپ کیوري باندې کلیک وکړئ دا سیټینګ تاسو د دې ځای نه هم بیا کړی شي که د هغو ځای نه کړئ که نه د دې ځای نه هم کړی شي په دې باندې ورسېږئ بیا موږ سره دویم دی پکې ډیلیټ کیوري څه شی ډیلیټ کیوري را به شو هغه نه مخکې چې دی په کیوري ویزټ کې موږ سره یو دی ډوپلیکیټ کیوري چې ډوپلیکیټ فایند ډوپلیکیټ کیوري صحیح ده که نه چې ډوپلیکیټ ریکارډ ماته فایند کړه نو ګوره ډوپلیکیټ کیوري به ووي دې ځای نه به چې دی اوکې کړی ټیبل به راواخلئ ټیبل نه چې دی ریکارډ زه اوس په کوم کې ډوپلیکیټ ګورم زه په نیم کې ګورم صرف په نیم کې نیکسټ پې کړئ او بل چې دی که نه زه په پروګرام کې هم ګورم نیکسټ او دې ځای نه به چې دی فینش کړئ نو تا ته څه چې ګوره دا څومره ډوپلیکیټ دی پکې دا وګوره نو ستا ته چې ډوپلیکیټ کله راغلی ډوپلیکیټ کیوري چې دی دې ته ویلی شي فایند ډوپلیکیټ فار اکسس ټیبل نو ټیبل نه چې ډوپلیکیټ ریکارډ راغلی چې ډبل ریکارډونه کوم راغلي دې پاره چې دی که نه ډوپلیکیټ کیوري استعماله کړي بیا راځو مونږ سره په دغه کې والسلام خیر کیوري ویزټ کې مونږ سره درېیمه ده انمیچ کیوري ویزټ انمیچ کیوري ویزټ چې کوم لفظونه سره نه میچ کوي داسې ورډز ماته راوخله نو دې ته انمیچ کیوري ګوره انمیچ کیوري ویزټ ماته به اوکې کړئ دې ځای نه به چې دی که نه ټیبل سلیکټ شوی اکسس والا دلته دی مونږ سره دا به چې دی نیکسټ کړئ بیا دلته کیوري نه راوخلو ډوپلیکیټ کیوري دا یا کراس ټیپ کیوري کراس ټیپ کیوري کې هم راشته شو ډوپلیکیټ کې هم راشته شو ډوپلیکیټ نه ښه راشته نیکسټ
او په نیم او په پروګرام کې راته راواخله نیم او پروګرام دا فینش کړه نو چې دلته کوم تاسو سره ډوپلیکیټ په دغه کې هغه ان میچي کنه مطلب میچینګ نه خوري سره کوم نمونه هغه ریکارډ وتا تر واخلي په دې ایکسس کې تاسو ګورا دغه کې دا هغه راولو ټیبل ډیزاین ان میچ کیوري ډوپلیکیټ هغه نه مونږ کراس ټیپ هغه استعمال کړو نو دغه کې داسې ریکارډ نشته چې میچ کوي نه سره نو دی پاره چې دا میچ کیوري سمپل استعمال دی صحیح ده کنه نو کیوري ویزټ کې په میچ کیوري پوښ کنه چې نه میچ کوي سره ان میچ بس نوٹ څه په دغه کې نشته بیا مونږ سره په دې کیوري کې اخیری یو چې دا ډیلیټ کیوري پاتې شو ګوره دا ما ختم کړ اکسس لراځو کیوري ویزټ کې مونږ سره ټیبل به اډ کړو مونږ د دې نه چې دای کنه ریکارډ ډیلیټ کوو دا به دلته پرېږدو نو دلته مونږ سره شاید ډیلیټ چې کله تاسو ریکارډ د اکسس نه ډیلیټ کوئ نو دې لپاره چې ډیلیټ کیوري استعمال کړئ نو ګوره اوس چې دی که نه ډیلیټ کیوري باندې زه رن کړم ما سره ریکارډونه شته که نه اوس ښه ډېر ریکارډونه دي زه ورته چې دا اکسس والا چې کوم وړه کې لیکل شوی دا زه ختموم نو دلته به راشئ ډیزاین ویو دا پروګرام کې به ولیکئ چې شی اکسس اینې دا به انټر کړئ ډبل کلیک کړئ او چې رن باندې کلیک وکړئ دینه خو هغه نه کړه بیا راشه ډیزاین ویو کې خو مونږ به اول ډیلیټ کیوري سلیکټ کوو مونږ سلیکټ کړی نه ده دلته به راشه ډیلیټ کیوري باندې به کلیک وکړئ اوس دلته تا سره ډیلیټ کیوري دی نه که نه ویر هر ځای کې ورکولی شي اوس ورته وایي چې اکسس دا وړوکي کې چې کوم اکسس لیکل شوی دی د دغو ریکارډ زه شی کوم ډیلیټ کوم نو ران تا ته څه چې دا څومره دی یو آر اباؤٹ ټو ډیلیټ 128 رو ته ډیلیټ کوي نو ته مطلب سپیسیفک ټیبل چې کوم ټیبل تاسو سلیکټ کړای نو که یس تک 128 وړ سر وکړي اوس دلته چې دی کنه پران باندې بیا تا ته څه چې 0 شو نو اوس چې دی کنه دلته په کراس ټیپ کې ډیزاین ویو دراشه ټیبل کولا وکړه ټیبل دا ټول د اکسس والا خالي شو سره یو اکسس والا دواړه لاړه خوش په غټه کې مر سره لاړه صحیح ده کنه اکسس لکه دواړه قسمه ډیټیل شو اکسس په نوم صرف اکسس موږ سره یا چې دا کنه دا څو چې په دې اکسس کې ورته لیک ریکارډ به وچو دا څه په وچو چې جان پروګرام ورډ پی آر 900 روپے ولی प्रोग्राम है एक्सेल है 800 रुपए ब्याज है शाह प्रोग्राम है एक्सेस और है 900 रुपए 10 रिकॉर्ड में आप तो छोले दाल दीजिए ना क्लास कमा और लाड़ वर्षमा क्यूरीला क्यूरी को बस मारा लाड़ वर्ष में डिलीट क्यूरी ला क्रिएट के डिजाइन वा क्यूरी रावाخلي او دا بدلته ډرا کړئ اوس موږ ریکارډونه مختلف واچول صحیح شو ډیلیټ کیوري باندې به کلیک وکړئ ورته چې پروګرام کې صرف د ورډ والا چې دا ماته ډیلیټ کړئ صحیح ده کنه پران باندې کلیک تا ته چې یا رو چې دا تاسو نه مطلب زیات ریکارډ د ورډ والا نشته دی یا رو یا نو دا یس را ته اوس ټیبل نه لاړ شه ورډ والا اوس چې دی د ټیبل نه زه چې ورته یم چې مطلب ایک و دو والا ریکارډ ختم کړه راته نو ګوره ډیزاین ویو ران باندې به کلیک وکړئ څه شي له او کنه نوم اوس موږ دلته چا نوم ولی ګوره اوس دلته چې دی که نه ما ورته ورکړه چې ولی ما ورکړه
او دا ما چې دا ران کې ساتي چې ډیلیټ یا ورو اوس ورشه ودی باندې کولای چې فیس صحیح نو دا تور کولای شم دي ته ډیلیټ کیوري ګوره موږ سره کیوري ختم شوی دغه چې دا ډیزاین ویو کې راشه دا یونین پاسپرو او ډیټا ډیفینیشن دا موږ سره اسکیول کوډینګ دی صحیح ده کنه ډیزاین وګوره انسرټ کوي چې دلته کله روغان ته انسرټ کوي صحیح ده کنه ډیلیټ کې انسرټ کې یا کالم انسرټ ډیلیټ انسرټ ډیلیټ صحیح ده کنه ډیزاین اخکاږي او ټوټل رو دا ټول موږ استعمال کړ صحیح ده کنه دا سبب کې نه پاتې وز دا یونین او پاسپرو او ډیټا ډیفینیشن دا موږ سره اسکیول کوډینګ دی ګوره اوس دی په ذریعہ موږ یو ټیبل جوړ دلته به ورته وایي چې کریټ ټیبل صابر په نوم یو ټیبل زه جوړوم صحیح ده که نه نو دلته به په رن باندې کلیک پسې وکړئ اوس دلته صابر په نوم موږ سره ټیبل راغی دا راغی که نه داسې ډایرکټ تر ټریپل ټیبل زه جوړوم د ایکسل په نوم باندې نو ګوره په رن باندې به کلیک وکړئ پران باندې کلیک وګوره ایکسل په نوم باندې ټیبل جوړ نو دا کوډینګ دی موږ سره دې شاته به کوډینګ کو اتوماتیک به شي جوړو نو اسکیول خپل یو لیکچر په کې را روان دی ښه په اخر کې به ان شاء الله په دې کوډینګ باندې خبره کوو اوس موږ خپل ټاپکونه نه اورو ځکه چې بیا کوډینګ بیا د دنیا دا بیا شي دا داسې شي او کوډینګ چې دی هر شی باندې کې بیا او ډیسکس کوي نو په دې باندې ورسېدل موږ سره دا کې ورایوي صحیح ده که نه ختم شو